السلام علیکم. اسماعیل شاهد د پښتو ډرامو حقیقت بیان کړو. که غواړئ چې د دې باره کې تاسو پوره خبر شئ چې اسماعیل شاهد څه ویلي دي نو ویډیو تر اخره وګورئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زما د هغه ملګرو نه خواست دی څوک چې زموږ په چینل باندې نوي دي نو مهرباني دې وکړي چې زموږ چینل دې سبسکرایب کړي او په خوا کې ورسره د ګنټۍ نښه هم ووهي. دوستانو، اسماعیل شاهد خو به تاسو ټول پیژنئ. هغه په پښتو ډرامو کې داسې کار کړی دی چې خپله څه نه لري. اسماعیل شاهد په خپله یو نوي انټرویو کې ویلي دي چې اوسنۍ ډرامې کم خلک جوړوي دوی د پښتنو او د پښتون قوم نوم وشرمولو، ولې چې دوی د لږو شان پیسو دپاره د پښتنو جینکو ټول اندامونه ښیي او پښتنه معاشره کې بې حیایي او فحاشي خوروي. دوستانو، اسماعیل شاهد زیاته کړه چې دا کسان کمې پیسې ګټي نو دا پیسې په دوی باندې حرامې دي، ولې چې دوی په پښتو ډرامو کې د جینکو دغه رنګې اندامونه ښیي چې دا پښتنو سره نه ښیي. اسماعیل شاهد وویل دوی له داسې نه دي پکار چې دغه رنګې بېحیایي او فحاشي خوره کړي، ولې چې دوی به سبا مړه وي او دوی پسې به خپل بچي هم لعنت وایي. نو دې دپاره دوی له پکار دي چې دوی دغه رنګې ډرامې او فلمونه جوړ کړي چې هغې نه خلک څه سبق یې زده کړي او خلک ترې خوند واخلي. دوستانو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. د اسماعیل شاهد دې خبرو باره کې تاسو څه نظر لرئ موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او که ویډیو هم خوښه شوي وي نو ویډیو لایک کړئ. تر بلې ویډیو هم په لوی الله سپارم. د لوی خدای په امان.